الله الرحمن الرحیم. نن چې دی موږ سره په کورل ډرا کې په ټیبل باندې کار دی. صحیح ده؟ نو ګوره دلته چې دی که نه زه رالمه او یو ټیبل ما ورته هغه که چې کرییټ نیو ټیبل. آیا په دغه کې ته روګانې څومره اخلې؟ 4 روګانې پکې اخلم او 15 یا 100 کالم پکې اخلم او هایټ او ویټ یې څومره اخلي. نو هایټ یې چې دی 600 اخلم او ویټ یې چې دی که نه 300 اخلم او دې ځای نه به اوکې. نو فکر دی که نه د دې ځای نه یې وړوکی کولی شي. صحیح شو؟ اوس په دغه کې چې دی که نه ته لیکل کړای شي. دا لیکلو سایز ډېر زیات غټ دی، نه وړوکی دی. یو منټ یو نیو راواخله. دلته رالم ټیبل لا او په ټیبل کې کرییټ ټیبل دا او بس انټر یې کړم. لیکل پکې کړه. صحیح ده که نه؟ یو ټیبل جوړ کړه. بیا دې ځای نه بیا راځي چې ټیکسټ ټو ټیبل. نو ګوره دلته چې دی که نه یو بل هغه راواخله. دلته چې دی ورته ولیکه چې مطلب نیم لیکلو لپاره چې دی که نه موږ به نو دلته به ورته ولیکو چې نیم او فادر نیم او دلته به ورته ولیکو پروګرام. صحیح شو؟ دا به ولیکو. دې ځای نه به چې دی د دغو لږ سایز کم کړو. راشه سلیکشن دا وکړه کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل. همدا ټیکسټ کامه باندې اخلي کن یوز ډیفرنٹ سپیس په یو ورکې په دې تشه خانه کې نه دی موږ سپیس ورکړی که نم پریګراف والی نم ټیپ بټن والی نم کامه والی ده. دا به وکړي نو هله به صحیح اوړي. پوه شو؟ دغه خانې له رالی یو داسې هغه یو پکې انزرشن هغه طریقې ته نور هم پکې وښیم. نو ګوره ورته بیا د دې نه بعد چې دی که نه نو لیکل هم چې دی ته ټیبل ته اړولی شي. که ته ورته وایې چې واپس کنورټ ټیبل ټو ټیکسټ. نو ګوره دا ټیکسټ چې دی که نه دا ټیبل دی که نه ما ورته چې ټیکسټ ټو ټیبل. نو ورته وایم چې کنورټ ټیبل ټو ټیکسټ. څنګه ټیپ بټن باندې په هغه باندې واپس پر راوړي. صحیح ده که نه؟ نو لیکل هم ټیبل نه هم راوړولی شي ټیبل ته یې هم اړولی شي. هماغه لږ اواډ کې باندې څنګه اړولی. صحیح نور هغه پکې نشته ډېر. انزرشن دی پکې. و دلته راشه ته ورته چې زه دې ځای کې خانې زیاتوم یا هغه که نه نو دلته چې دی که نه خانې پکې زیاتولی شي. نو ورته وایي چې انزرشن ګوره اباو رو او اباو کالم. و دلته چې راشم نو دې ځای کې دا ټیبل والا مینو کوي بیا به هله صحیح کار که. سلیکشن ورته وکړو. نو ګوره اباو رو پاس یا رو زیاته که. صحیح ده که نه؟ انزرټ کې بیلو لاندې بیلو لاندې دینه لاندې زیاته که. صحیح ده؟ بیا چې دی که نه ورته وایه چې لیفټ طرف ته کالم زیاته که. بیا ورته چې رایټ طرف ته کالم یې زیاته که. نو رایټ طرف ته شو. بیا چې دی که نه په دغه کې ورته وایه چې سلیکشن اور سلام رو سلیکشن وکړه. صحیح ده که نه؟ روګانې څومره یې سلیکټ یې که سره. یا چې دی که نه دلته راشه ورته وایه چې سلیکټ ټیبل غون ټیبل سلیکشن وکړه. که غون ټیبل هغه نه کړې نو ګوره د یو هغه هم اخولی شي رو سلیکشن. بیا چې دی ټیبل له راشي سلیکټ کالم غون راته سلیکټ. که داسې نه سلیکټ کړي ګوره دا پاس دا دلته چې ته کله کاغه ته ورسې باونډرۍ ته دا هغه شی ښکاره شي دینه هم شي. ګوره دلته چې راشي دا هغه شی ښکاره شي دینه هم شي. سلیکشن داسې هم کړی شي. ښه بیا چې د ټیبل کې ورته وایي چې ډیلیټ یې کړه. نو څه شی ډیلیټ کړي؟ زه ورته وایم چې دا ډیلیټ
رو دا غونډه رو ډیلیټ کړه ټیک شو دا مې ورته سلیکټ کړه ورته ومه چې راشه ډیلیټ کالم راته دا ډیلیټ کړه بیا مې چې دی دوه درې ورته سلیکټ کړه راشه ورته وایه چې ډیلیټ اونډ کالم راته دا ډیلیټ کړه صحیح ده که نه هغو نه بعد ډسټریبیوټ دی ډسټریبیوټ دې ته ویلی شي زه دا یو څو تر ډیلیټ کومه بیا ورته اسانه به پته ولګي ډیلیټ کالم اوس ډسټریبیوټ دی دغې مې دا یو کالم غټ کړه او دا کالم هم غټ کړه صحیح شو دې ځای نه مې روګانو کې هم ډفرنټ راوسته ترتیب مې ورله ګډ ورکړه ما تاسو ته ویلي وو ډسټریبیوټ کې چې رو او کالم یو کول سمول سره په ترتیب وایز برابرول دې ته ډسټریبیوټ ویلی شي صحیح نو ګوره ډسټریبیوټ یې کړه څه شی اوس ګوره سلیکشن وکړه مکمل او راشه ورته وایي چې ډسټریبیوټ یې کړه شی ایونلی روګانې یو شی کړئ بیا ورته وایي چې ایونلی کالم بیا یو شی مونږ کمای زیاته پرې راوستلو چې کوم کم و هغو نه د زیات نه ورله فاصله راوخلو سره یو شی یې کړو نو دې ته ډسټریبیوټ ویلی شي ښه بیا د دې نه بعد مونږ سره چې دی که نه مرج دی کنټرول زیډ نو دلته چې دی که نه ما دوه خانې ورته سلیکټ کړې ورته ومه چې دا سره مرج کړه یو کول هغو نه بعد چې دی سپلټ انټو رو ده نو ګوره همدا رو مې ورته سلیکټ کړه ورته ومه چې سپلټ کوم یا ماتوم یا څو ټوکړې یې وړې څه 15 ټوکړې یې وړم یوه رو 15 ټوکړې شوه صحیح ده که شی لیکل به ټولو ځایو کې به هم شته نو خالي ورته سایز د لیکلو کم کړه نو چې کومه کې کړې شي پکې لګیا لیکلو لپاره خبره نشته دا سیډو ته ریموف دی لږ border delete row that's دا کوم شي خو دغه تاسو سایز دا کومول غواړي ٹھیک ہے کنه نو په دغه کوم شي خو ډیر به سایز ورته کمایي چې بیخي لږه مطلب نه کنه شي پکې نه ټیکس په نه سلیکټ کوو ښه ټیبل کې کار کړئ دغه ټیکس سره چې کوم هغه دی دا ټیبل به سلیکټ ساتئ ټیکس چې ساتئ بیا به ټیکس ځان له لیکل کېږي ټیبل کې نه لیکل کېږي صحیح ده که نه دلته به ټیبل اخلئ اوس ګوره نور هم کم کړه دلته بس خالي سایز کم غواړي چې بیخي خوشي پکې خیر دی څه ټینشن نشته ها ټیبل کې بل موږ سره راځي چې سپلټ انټو کالم اوس یو کالم دی دا کالم دی دا سلیکټ کوته چې دا کالم زه اخکومه نو ګوره سپلټ انټو کالم څو ټوکړې دا دوه ټوکړې دی نو څلور یې کړه کورeldraw کې څه نو کالم هم چې دی ټوکړې کولی شي صحیح ده که نه نو دغې دا ټیبل والا کار داسې که نه چې لکه مثلا خپل کار پیدا یې نه خو که شي ته ضرورت شو په یو شي کې که نه عام یو ټیبل پکې جوړولی شي
دلته به راشو دوباره به چې دی که نه دا به اوکې دلته چې دی که نه مونږ سره ټیبل کې بیا بل ان مرج دی بس چې واپس تر وباسي مرج یې چې کړی کله سیل ګوره دلته راشئ یو ټیبل ته ورته ووال یو عام ټیبل ورته داسې ووال اوس دلته سلیکشن دا وکړو دا دوه هغه در سره مرج ته چې مرج یې کړه یو یې کړه ان مرج واپس یې سره راغی بیا هغو نه بعد ټولز راځي چې آیا آپشن له لاړ شي ګوره په آپشن کې چې دی که نه تا ته مغه آپشن یو ښیي چې څه شی پکې دی که نه لکه دی چیک آن کا دا آف کا دا راوله راته دا راوله صحیح ده که نه شیطانه آف یې په آن کولی شي نو آپشن دې ته ژبه پکې بدلی یا چې دی ډاکومنټ باره کې پیج سایز پکې چینج کړي دا هر څه مونږ ویلي دي مختلفو قسمو کې لیبل پکې اخلي ګایډلاین له کلر ورکوي صحیح ده که دې ته آپشن ویلی شي لکه ورډ او دغه څنګه آپشن بټن بیا دی نه کسټمایز هم آپشن کې راځي مونږ سره نو کسټمایز کې کمانډ بار کې چې دی که نه شی آف کې آن کېدی نه اوس مینو بار ورته آف کې سټنډر بار سټیټس بار ټول بکس دلته چې څه شی آن دی که نه دا ورته آف کې کمانډز پکې څه شی آف کې ګوره دا مختلف کمانډ دي یا چې دی کلر پلیټنس څومره زیاتې کمې صحیح ده دې ته کسټمایز ویلی شي بیا چې دی سیو سیټینګ دا سیټینګ ده چې کوم وکړه دا سیو کړه بس سمپل یا سیو کړه نور شی پکې نشته کلر مانیجمنټ دی چې آیا دا کلر کوم قسم به منیج کړي ځان ته سیټینګ یې غواړي چې ته کوم کلرونه راخلې آر جی پي څومره راخلې صحیح ده که نه سیم واي کې څنګه ګرې سکیل څنګه دا ټول کلرو سیټینګ دی چې کوم کلر د پکاري ځان ته یې سیټ کوه صحیح ده که نه زیات تر ګوتې دغکې وال نه وي پکار ګرې سکیل هغه چور بلیک اینډ وایټ ته وانه وړي تک تور دې ته ګرې سکیل ساده پخوانی زمانې چې کوم تصویر و دا دې ته ګرې سکیل هغه ویلی شي بیا چې دی که نه په ټولز کې مونږ سره چې کله دا نور اپشن خیر بیا به میکرو باندې به هم بیا خبره وکړو دا هم خو نن ټیبل او صرف دا یو څو اپشن ورسره ریلیټ کړو صحیح ده بس دی